نو دا کال بدلی در دا وقت بدلی در کم کار تیر شو دا وقت تیر شو اور کم نوے کم شروع شو خواهد استاد زندگی رو حیثه دا نو دا کال میاش رفتا ورز دا کددی خول اصارو کسی نده دا وقت ہوئی لگی اور دا انسان دا زندگی لویا سرمایه لویا اساسا دا وقت دا وقتی صحیح استعمال کو بیا فیده دا اور دا وقتی غلط استعمال کو بیا نقصان دا جهنمی زیر دا خدا ستا سو سهم کیوی چی مو گرنو دل مسلمانان اور مسلمانانو چی کم نوے کار دے غا محرم نشوانی جنوری نه نه جنوری دا دی عیسایانو کرده دی جنوری فروری مارچ اپری دسمبر او زمو چی کم اسلامی کار دی غام محرم نشون کی گی اور زلحجی ما دی ختمی دی اور دا اسلامی کا ابتدا دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دور کی دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشورے بانی شروع دا چکر پیغمبر علیہ السلام مکی مکرمی نے مدینے کو نوری تلاڑ مدا دا تاریخ بلو یا حیثہ ہو زکر دیتا سنہی جن میں لگی گی یعنی اس 1445 ہجری میں چلی گی دا پلو چلی پیغمبر علیہ السلام مدینے کو نوری تا چکر حجر کر دینا سوال دا ساوا پیزت سا دیکھا او موږ مسلمانانو په قسمتي ده چې موږ خپل اسلامي کال پته لګي کله شروع شو کله ختم شو سیما میاشت کله میاشت کما میاشت دی پته نه تر دې پورې کې مجمع کې څومره ډېر کسان ناسي یو نه تاسو کا اچھا ده اسلامي د میاشتو پورا نه پورا نه وي او جنوري فروري مارچ اپري دا ټول وځي زموږ نه صاحب ګریس شو کړي دي چې سره مو هو ګینې صاحب کې جوړي پرې انګریزي میاشتې د باندې زګړې دي او د اسلامي کمی میاشتې دی هغه مسلمان ته پته نشته دا نه پرې دوه ځکه په تاسو ته لږی چې کومه میاش اوله دا کومه ده صرف اور صرف یو ری میاش په دې کې ته روزه وي دا ځکه په دې کې چې په باندې دې پیډا نارمې نه دې پیډا اور یو ورکوټ ہے تر غټ اختر اور حج دا یسوع عمل چې اسلامي میاش سره د شي دې باندې ټول خبر دي نه علاوه په کلی گوچانا دا کوسو کې اسلامي کومه میاش ته بار پته وو نو پته نشته نو علماء دا لیدلی دی چې کچری انګریزی سیستم مطابق ایسوی سیستم مطابق دومره مسلمانان مستغرب شو چې اسلامي کار پاتې شو مټول کونه کار اوس موږ تاسو چې کوم بینکونو آرډر دی یا د څومره ادارې دي سرکاري ټولو کې انګریزی کار چلی بابا له نیاز دی بلې بیا کوم تاریخ کې تر خوانې راځي انګریزی او موږ مدرسو کې هم د اسلامي ورځې چلی او جمعه د سنی مات میا شو او چې کله یو اس نبی میا شو شي موږ تاسو ته او انګلیسي ته نه کړو چې انګلیسي اول ځل ته باندې دی شپه ته دې زما کوم کار نشته خو زما د نساب د دغه اسلامي کار ته چې مدرسې خبره به اسلامي کار ته اړه سپوږ مې سره اور داس مخ مې په ټولې دنیا کې چونکی فطرتی مذہب دی کا جزیرے کی پتی کی گی کا یورپ کی پتی کی گی کا غرب کی پتی کی گی کا شہر کی پتی کی گی سپوکمے بولو تا یو سسٹم اور کستا زین تا دار چی چی بار ہو یو سسٹم دی سنوار کو نبت نہیں آو انگورو یو سسٹم دی خونوار مون دا گرمو چی کلانا مون پیدا شیو دی سنبر رو جی پری کی اخنی دا اور جو جو لے اگستی گرمی چرتا دا بدل شوی چی جو جوړي اگست کې یخنې جوړ شي وي او جن په فروری دا ګرمه راغلی نه ده شي خو اسلامي کال کې دا کمال دی چې دا روژه میاشتې دیر شه نه مخکې دي باباګانو مشرانو ته پوسو کې دا په ژمي کې بیا ګرمه درالو بیا ژمي درالو اسلامي کال کې دا خوند دی چې دې کې موسمونه بدلېږي او میاشتو ځان سره کله کله رمضان میاشت ګرمه کې کله کله رمضان میاشت یخنې کې راشي کله په موسم خزان کې راشي کله موسم بهار کې پر سړی کې راشي دا بدلی دی دا اسلامي کارتا الله پاک دا خصوصي راغلی انګریزي کې نه نشته اوس کچري د روژې نه د انګریزي کار مطابق وي نه چې کوم ګرم مالک دی هغه په ټول عمر
dar beghe pe dar mijlie. O și cam eu cu loc e pentru de tur vorba de așa. Eu cum mi-aș fi cum mijlie. O islam da mesaj jo ko da mujhe kar da kar me ke sakte rushi de sun australia da ka mu ni unisha malisha anda ya na mujhe o da da yahni da da kar na ta da har ko sab nizam ze ke islami ka sara hijri sare da rushi aur amar kar na zachi kama khabar ka aur wala khata ka aur wala chi kala ye kam january shi nizamu ka musalman یو تہوار منوی چھے بتا جائے گی کہ ہیپی نیو ایئر یعنی نوے کام مبارک شکل پل اسلامی کام نا غریب نا دے خبر خود عیسائیان رو دا کام نا خبر دے جدا نوے کام نا ہوش مکی گئے اور مبارکی ہوں گئے نسول دا افسوس خبر نمونگ دا اس طرح پکار دا جی نبی کام بطلو من اتفا کر آئے یو دا چې کم کار تیر شوی دی د هغې احتساب کول دی کې ما څه سامان وو ما باندې دا کار څنګه تیر شو دی کې زما فرایض د وجبات سنت زما زندګي خاطره شوه که بده تیره شوه ما نیک عمل کړي که ما ګنونه ډېر کړي او بل دا چې حسن بصیر رحمت الله علیه فرمایي چې دا کار جوړېږي د ورځو نه چې کومه ورځ تیره شوه ته قبر ته نږدې شوې نو چې 2023 ختم شو زه قبر ته نږدې شوم په نږدې بیا د خوشالۍ په نوم څه جوړه دا را پرېږده چې هر ساعت باندې ته قبر ته نږدې کېږي که ځوان دی که بوډا دی که ضعیف دی که بیمار دی هر منټ سیکنډ سیکنډ کې مرګ ته نږدې کېږي چې کله مرګ ته نږدې کېږي بیا د خوشالۍ په نوم څه جوړه اوس هیپی نیو ایئر په نوم باندې مسلمان تهوار منوي دا مسلمان ته ناجایز دی ولې دا د اسلام یهودیان نه وته من تشبه بقوم فهو منهم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمی دو دو چی پریویت چا چې کم قوم سره په شبات اختیار کو کې مدرسې ته په وصف کې پس بخاری شریف یې روایت دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمی چې اخیری زمانه کې به د مسلمانان د غیر و دمر مشابهت شروع کی چې کچری د غیر د سمسره کو سوري باندې د نګيګي نو مسلمان به هم لسی کی نه چاو نه تاسو کو چې یا رسول الله ال يهود من نصارى د غیر يهود نو سلام مرادي په غبر رسالتو کو فمن دین له وسو کې نه شي دا مسلمان به يهود او د عيسائيان او دومره تابع دي کی چې هغه په یو تکي سوړ مې نه وځي دا به نه وځي نن دې انګريز دي يهود دا فرنچ شاولې دا به مسلمان دي دا به شان غا فرنچ کړو کی دا فرنچ کړو غا ځان چې پور کی دا زین ګنجي کی دا یو شي سپری دي مسلمان دي پری دا څه دا کنه غا پر پر شو مسلمان پر پر شو غا جنگي دي مسلمان جنگي دي غم په نیو ارنی اړه بین غړي کی دا غړي کی نه شراب سي دا شراب سي غم بوای فرند دی فرند زاند جو کړی دی جو کړی دی تا او ما او غي هو مو څه څه پاتې او دا پیغمبر علیه السلام وسلم سوال سیم سو کاله مخکې پیغمبر علیه السلام وسلم خبره غلطه کړې او نن خو موږ تاسو په ستاسو باندې وو صاحب کرامو دې څنګه په ویل چې صاحب کرامو ویل چې مسلمان او به يهود نو سره سره مشابهت کیدلی نشي وزو دا کی پستا کو ګورو دې صاحب کوي چې ما دې شوی زندگی کې څه څه کړی ما دا کوم کار ته کولی کوم څه کوم نه کړی څه کوم کړی هغه به څه نه سره دا شه سوفیا وي سره کې محاسبه وي کې چې ځان سره کې نه سوچ دین کوم شي سي ما دا ته کاوه چې زه به روان کار کې څه څه کوم اما وی دی وازه زما ته دی وشي سنت زما زندگی کې زیات شي نا فرمانیا دې زما زندگی نه اوزي فرما برداريان زیات شي دا به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمی ارتن خمسا قبل خمس ارتن غنیمت یو غنا پینځه شي سونه د پینځه شي سونه نه مخ کی کم کم شي سونه ستا دا کم ازمانی ده قبل حرم د مولوانی نه مخ کی دا تاسو راغلی دی هغه دا وچا حياتك قبل موتك ده استاد زندگی ده مرنه وقت ده روی نه فراغك قبل شغلك ده چه کم فارغ اوقات ده روی نعمت ده مخی ده ده چه تا مصروف شد
صحتك قبل مرضك استدى صحتك ده بيمرينا ما كده بيه غناك قبل فقرك ده غربتنا مخي مخي ده كما مدرية لبا غنا ده بيه دلوين نندي كبير مشران دار واري جما سلو مياشتي ولا بولي دير مشران واري ما كار ولا بولي دير مشران واري زو بيرو سفر دا تلالي دير مشران واري ما قرآن يات كده دير مشران واري زو عالم جو حالي او هغه زندگی هغه لمحه چې د دې حافظه یوټیوب او عروج باندې چې دې بس ته کتلو یې دې دوګور ده چې دې کوم کتاب مطالعه کړه په یادو سترګې کار کولو دماغ یې کار کولو لسونه خپل ټیکو بیمار نو اوس پیجه شو بیماریان دې بیا شوګر شتا بلډ پریشر شتا جوړونه در کې املا کوږي او ټول وجود در کې تب آشنا نظر آشنا زکام شتا او نه بشمانه شي کومه ده وسه ندا صحت وقت زوانی اور غنا در طول در